ګرانو هیوادوالو، افغان ملي پولیس د افغانستان د خلکو له دیني او فرهنګي ارزښتونو څخه ساتنه کوي، ځکه هغوی د یوه اسلامي او واحد افغانستان لپاره مبارزه کوي. د پولیسو سرتیرو قسم یاد کړی دی ترڅو له خپلو هیوادوالو څخه د اسلامي احکامو سره سم ساتنه وکړي. ترهګر او انسان تښتونکي باید په دې پوه شي چې افغان ملي پولیس به د هغو له ناوړه فعالیتونو څخه په جدیت سره مخنیوی وکړي، ځکه د افغان ملي پولیسو د هر غړي شعار ټولنې ته خدمت او د امنیت راوستل دي. پولیسو سره ستاسو همکاري د دې لامل ګرځي ترڅو ستاسو د نورو هیوادوالو ژوند په امن کې وي، او د ترهګرو او د هیواد د دښمنانو په لاس د افغانستان له ورانېدو څخه مخنیوی وکړي. د شکمنو فعالیتونو په لیدو سره پرته له ځنډ څخه د افغان امنیتي ځواکونو تر ټولو نږدې مرکز ته خبر ورکړئ. دا پیغام د کورنۍ چارو وزارت لخوا تاسو ته وړاندې شو.